اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زموږ د CCNP شپږم نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ د EIGRP کنفیګریشن فردر نور کوو. مخکې د هغې پارت 3 دی. پارت 1 پارت 2 کې موږ بیسیک کنفیګریشن کړو. داسې را روانو پارت 3 کې چې کوم اوس نور باندې دی هغه وکړو. نو اولی لیکچر کې موږ GNS انسټال کو بیسیک کنفیګریشن هم بیا وکړو. بیا په دویم لیکچر کې چې کوم دی نیبر ټیبل انفارمیشن هم مزید وکړو. تو هیلو پیکټس وغیرہ او دغه هولډ انټرول هم موږ چینج کو. بیا میټریک ویټس چې کوم دی کې ویلیو چې څه ته وایي هغه هم چینج کړه. او میکزیمم هافس چې کوم دی هغه هم چینج کړه. د هغې سره سره چې کوم دی موږ هغه میکزیمم پاتس چې کوم دی هغه هم موږ مخکې نه چینج کړو. نو نن راځو موږ باقي کار چې کوم پاتې دی لوډ بیلنسینګ دی، لوډ شیرینګ دی. دا پیژنو چې لوډ بیلنسینګ او لوډ شیرینګ کې څه فرق دی. او میکس پاتس الریډي ما مخکې نه دغه کړي او ډسکور کړي لکه تاسو ته خولیو او هغه مې ورته الریډي لکه ټیچ کړي دي. نو په هغې باندې به پوهیږئ. میکس پات نه مطلب دا دی چې زموږ سره اوس دلته موږ یې کوو دا چې زموږ سره دلته یو راوټر دا دی، یو راوټر دا دی. د دې په منځ کې چې کوم دی ډېر شه پاتس دي. میکس پاتس مطلب څه شي چې دا ټول راوټر په دې باندې کنیکټ دي. نو میکس پاتس وس راوټر بای ډیفالټ اصل کې دا د اپریټینګ سیسټم د iOS د راوټر په iOS باندې هم ډیپینډ کوي چې په څومره پاتس باندې بای ډیفالټ دا ډیټا لیږلی شي او څومره پکې موږ نور لکه ایډ کولی شي. څومره پاتس باندې دی ایټ ټایم چې کوم دی هغه لوډ شیر کولی شي، لوډ بیلنسینګ کولی شي. نو اوس بای ډیفالټ دی اپریټینګ سیسټم کې چې کوم دی زما سره 4 راځي چې په 4 باندې کولی شي. خو موږ ورته خوښ چې د 4 نه زیات پاتس باندې څه کوه ډیټا لیږه. نو دغه میکس پاتس ورته موږ هلته منشن کولی شو. او یو زموږ سره لوډ شیرینګ، بل زموږ سره دا لوډ بیلنسینګ. لوډ شیرینګ لوډ بیلنسینګ کې څه فرق دی؟ لوډ شیرینګ لوډ بیلنسینګ کې دا فرق دی چې زموږ سره یو راوټر دلته دی، یو راوټر دلته دی، دا یو بل سره داسې کنیکټ دي. یو پات دا دی سیریل، یو پات دا دی. د دې بر سپیډ زموږ سره موږ یې زوم کوو دا چې د دې 100 Mbps سپیډ دی. د دې لاندې زموږ سره 10 Mbps سپیډ دی. نو اوس بای ډیفالټ هر یو پروټوکول چې کله موږ انیبل کو پر راوټر باندې هغه څه چل کوي، هغه ایکول کاسټ لوډ بیلنسینګ کوي. هغه وایي زه به دې پات ته ګورم چې د دوه پات زما سره کاسټ سیم وي، لکه میټریک بینډویډ ډیلی چې کوم دی ریلایبیلیټي هغه سیم وي. نو ولا بې زه نیمه ډیټا بدلېږم نیمه بدلېږم. خو په دې حالاتو کې که یو پروټوکول ګوري نو به چې بره پات زما سره 100 Mbps دی او لاندې 10 Mbps نو بیسټ پات زما دا دی. نو دې کې به لوډ بیلنسینګ نه کېږي. دې کې بس چل کېږي صرف ډیټا په دې یو باندې ځي. که دا یو زموږ سره چېرته پیل کېږي نو بیا بس چل کېږي، بیا به دا ایکټیو کېږي او صرف ډیټا په دې باندې ځي. خو EIGRP زموږ سره داسې پروټوکول دی چې موږ دا فیسیلیټي راکوي چې په دې باندې ان ایکول کاسټ لوډ بیلنسینګ موږ کولی شو. مطلب دا چې بره 100 دی دلته لاندې 10 دی. نو که زموږ سره اوس ډیټا د 10 پیکټس نو 10 پیکټس به موږ وایو چې په دې کې 9 دی په بره باندې لاړ شي، یو دی په دې باندې لاړ شي. لکه دې مطابق ته ګوري څومره سپیډ دی او عمره ډیټا په دې باندې لیږي. لوډ بیلنسینګ خو داسې دی چې زموږ سره اوس عام پروټوکول لکه موږ یې زوم کوو دا چې زموږ سره دلته 100 دی دلته 100 دی او دلته 10 پیکټس دي. نو 5 به په دې باندې ځي، 5 به په دې باندې ځي. ته لوډ بیلنسینګ وایي چې نیم بره لاړ نیم ښکته لاړه. خو لوډ شیرینګ څه شی دی؟ لوډ شیرینګ کې زموږ سره اوس داسې دغه کېږي چې زموږ سره دلته دا پات چې کوم دی د څه شی دی د سپیډ زموږ سره 10 دی او بره 100 دی. نو دی به دې سپیډ ته ګوري چې به دې څومره ډیټا لیږلي دی، د باندې څومره ډیټا لیږلي. د سپیډ مطابق چې کومه ډیټا لیږي نو هغې ته څه شی ویلی شي؟ لوډ شیرینګ ویل چې دلته لوډ شیر کېږي. او لوډ بیلنسینګ چې کوم دی هغه نارمل حالاتو کې په ایکول پاس باندې کېږي. لوډ شیرینګ په ان ایکول کاسټ باندې کېږي چې زموږ سره د یو دغه سپیډ یو شان دی د بل بل شان دی. نو دې ته څه شی ویلی شي؟ ان ایکول کاسټ لوډ بیلنسینګ وایي. نو راځو موږ اوس د دې پریکټیکل کوو. بیا پکې موږ د سیکیورټي وغیره چې کوم دی دا دغه کوو. مینول سمرایزیشن اټومیټک سمرایزیشن به هم موږ ووایو. نو سره زما دلته سټارټ اوس واخلو د دغه نه پریکټیکل نه. نو دلته ما الریډي دا 3725 سیریز راوټر چې کوم دی 3725 دا مې راغستی یو R1 R2. د دې ما داسې کنفیګریشن کړی د بار انټرفیس چې کوم دی سیریل 0/0 باندې کنیکټ دی 0/1. دې سیټ ته سیریل 0/0 0/1 او دلته چې کوم دی سیریل 0/1 0/1 0/0 0/0 او داسې 1 1 داسې کته سوی دی. او د هغې نه علاوه بیا اولی IP ما دلته سین کړی ده. یو اولی IP د دې میجر نیټورک نه مې یوه IP راغېستې دلته مې سین کړی. د دې میجر نیټورک نه مې یوه IP راغېستې دلته مې سین کړې ده. دویمه دلته یې سین کړې، درېیمه دلته یې سین کړې ده. په دې نیټورک کې زموږ سره چې کوم دی اولی یو IP راغېستې ده، دې انټرفیس ته مې سین کړی. دویم IP هم راغېستی دې کمپیوټر ته مې سین کړی. داسې د دې نه دلته داسې IP اډرسز مې سین کړي دي. او هغه بیا ما بیسیک کنفیګریشن کړی، EIGRP اډورټایزمنټ مې کړی. زه راځم د دې راوټر په راوټینګ ټیبل کې ګورم چې دې نیټورک ته دا راوټر کله راځي. د دې راوټر سره 100 پاس دی چې دې ته دې باندې کمیونیکیشن کوي. نو که موږ راشو د دې راوټینګ ټیبل وګورو نو شو IP راوټ به وګورم. په شو IP راوټ کې دی وایي چې زما سره ډیسټینیشن یو نیټورک دی، هغه نیټورک ID زما سره دا ده، د هغې دا سبنیټ ماسک دی، د هغې ایډمنسټریټیو ډسټنس دا دی، د هغې میټریک ویلیو چې کومه رایسي ده د میټریک ویلیو ته کاسټ وایي هغه دا دی.
که د دې نیټورک دپاره زه ډیټا لیږم نو دلته به زه نیمه ډیټا په دې لیږم نیمه په دې لیږم ولې چې د دواړو کاسټ زما سره سیم دی نو دې چې کله کاسټ سیم شي دی بیا څه چل کې لوډ بیلنسینګ کوي نو هغه وجه زما سره دومره ټایم وشو چې دا کنیکټ دی که دې نیټورک ته زه ډیټا لیږم نو زما سره یو نیبر دا دی بل نیبر دا دی دې نیبر سره چې زه کمیونیکیشن کوم زما لوکل انټرفیس باندې یو نیبر دلته کنیکټ دی بل نیبر زما سره دلته کنیکټ دی او د سی سی مطلب دا دی چې زما سره ډایرکټلی کنیکټ دی او که دغسې زه راشم دلته وګورم شو آی پی EIGRP او د هغې نه پس چې کوم دی ټاپالوجي ټیبل وګورم چې په ټاپالوجي ټیبل کې د نیبر لپاره څه انفارمیشن دا ورکړی دی نو پی مطلب هر څه برابر دی دلته کوډونه وګورئ چې پیس یو دی د دې نیټورک دپاره وایي زه کمیونیکیشن کوم نو دا زما سره څه شی دی یو سکسیسر دی یو پات د دې نیټورک ته تلو دپاره او دا زما سره څه شی دی دا کنیکټ دی په کوم کیبل باندې کنیکټډ دی لوکل زما سره کنیکټ دی او د دې دپاره دی یو فیزیبل ډسټنس هم راایستې دی دا فیزیبل ډسټنس دا ځکه دی راایستې دی چې مخکې د دې نیټورک انفارمیشن چا ورکوي چا سره شیر کوي د هغې سره سره به دی په دغه نیټورک انفارمیشن شیرینګ کې به دی خپل فیزیبل ډسټنس هم دغه نیټورک ته تلو دپاره چې کوم دی هغه دا شیر کوي چې دومره که دې نیټورک سره ته کمیونیکیشن کې او مله ډیټا راکوي دا زما دومره اوې دی د دې میټریک چې کوم دی د دې کاسټ ویل زما سره دومره راغلی ده هغې ته څه شی ویلی شي فیزیبل ډسټنس ویلی شي بل موږ راځو دلته د پیس یو دا R1 وایي که دا نیټورک دی او د هغې دا سبنیټ ماسک دي دې ته د تلو لپاره زما سره څه شي دوه سکسیسرز دي د هغې فیزیبل ډسټنس چې کوم دی څه شی دی سیم دی د دواړو سیم راغیستی دی که په دې کې زموږ سره وضع دی یو د فیزیبل ډسټنس چې کوم دی دا زموږ سره کم زیات وي نو په دې کې بیا داسې چل کړی چې یو بیا سکسیسر راغیستی وي او بل زما سره فیزیبل سکسیسر شوی وي د فیزیبل سکسیسر دپاره دی دلته څه انفارمیشن په دې ټاپالوجي ټیبل کې نه لیکلي صرف د سکسیسر لیکي نو که دلته زموږ سره 1 سکسیسر مطلب دا چې یو سکسیسر دی که دوه سکسیسر دوه سکسیسرز دي نو دلته زموږ سره څه شی کېږي دغه حالاتو کې دلته موږ سره صرف د سکسیسر انفارمیشن لیکي د فیزیبل سکسیسر نه لیکي د فیزیبل سکسیسر موږ ته څه پته لګي د فیزیبل سکسیسر موږ ته دا پته لګي چې دلته کله 1 لیکلی شی او دلته بیسټ ویلو راایستي د سکسیسر چې دا زما سره سکسیسر دی او هغه به دلته فاست انسټال کړی دویم به بیا دلته سین کړی دریم څلورم پنځم خو ډیټا به صرف په یو باندې ایټ ټایم لیکي چې کله زموږ سره دغه مین نیټورک فیل کېږي نو بیا په نورو باندې لیکي خاص څومره فیزیبل سکسیسر زموږ سره راتلی شي څومره بیک اپ پاس راتلی شي 32 بیک اپ پاس پورې راوټر چې کوم دی دا په دې کې انوالو کېدی شي چې 32 پورې څه شی کوي دا به ګوري چې دا زموږ سره فیل کېږي آن د سپاټ به د ټریفک اړې بلته کویری پیکټس نه لیکي چې کله زموږ سره فیزیبل ډسټنس نه سکسیسر نه فیزیبل سکسیسر دی نو بیا په هغه حالاتو کې EIGRP چې کوم دی هغه کویری پیکټ جنریټ کوي او نو سرچ کوي او بیا هغې لپاره کیلکولیشن کوي کله چې زموږ سره په راوټینګ ټیبل کې یا په ټاپالوجي ټیبل کې د هغې انفارمیشن د سکسیسر او د فیزیبل سکسیسر په دغه حالاتو کې راوټر چې کوم دی د دغې نیټورک دپاره د کویری پیکټس نه سینډ کوي زه امید لرم چې په دې باندې پوه شوي دا اوس وایي چې زما سره د دواړه سکسیسر دي دې دواړه بیسټ پاتې راایستي دي او دې چېرته انسرټ کړي دي دلته په راوټینګ ټیبل کې راځو زه اوس ګورم دا خو چې کوم دی په دې باندې لوډ بیلنسینګ کوي ډیټا په دې باندې لیکي نیمه په دې لیکي زه د دې بره پات چې کوم دی دا چینج کوم دا 512 ته اړوم د بره سپیډ او د لاندې چې کوم دی هغه زه څه شي ته اړوم هغه زه 256 ته اړوم نو د 0/0 به زه راشم بیا ګورم چې زما سره دا لوډ بیلنسینګ کوي که نه کوي په اوس حالاتو کې که شو آی پی راوټ وګورم د لوډ بیلنسینګ کړی دی ځکه چې دغه دی نو که زه اوس راشم د دې پاس چینج کوم انټرفیس سیریل 0/0 په دې باندې زه ورکوم ورته بینډویت کمانډ سره زه د لینک سپیډ کموم یا لینک سپیډ ورته زه دغه کوم بای ډیفالټ د لینک سپیډ زموږ سره څومره دی نو بای ډیفالټ که موږ راشو شو آی پی انټرفیس او سیریل 0/0 نو سیریل 0/0 چې کوم دی موږ ته څه شی ښیي د آی پی سره نه د آی پی سره نه د آی پی نه بغیر د موږ ورکو ښه شو انټرفیس سیریل 0/0 دې ماته وایي چې دغه پروټوکول انفارمیشن دی خو دلته که تاسو موږ راشو نو دلته وګورو دی کې وایي MTO سایز یې دومره د بینډویت 1544 دی هر کله سیریل پورټ وي نو په دې باندې باید ډیفالټ سپیډ چې کوم هغه څه شی 1544 KB دغه 1544 KB کم دی د T1 لاین چې کوم دی هغې دا سپیډ دی T1 لاین زموږ سره 1.544 Mbps چې کوم دی هغه سپیډ راځي هغې نه 1544 KB جوړېږي راځم زه دغه سپیډ کموم نو دې دپاره به زه راشم انټرفیس ته سیریل 0/0 په کوم انټرفیس باندې تاسو سپیډ کموئ نو هغې ته به ننوځئ دلته به کمانډ ورکړو بینډویت او د بینډویت دپاره زه وایم چې 512 KB دی زما سره د دې سپیډ راشي که زه راشم شو انټرفیس سیریل شو انټرفیس سیریل 0/0 نو مخکې زموږ سره 1544 KB دی به اوس شي ته راړلی 512 ته راړلی دا بینډویت که تاسو وینئ اوس 512 ته راغلی دی د دې بل سپیډ ګورم د دې لاندې یو د دې بل سپیډ زه کموم د سره لپاره انټرفیس سیریل 0/1 د دې سپیډ نه د دې بینډویت چې کوم دی هغه به زموږ سره شي 256 KB
دغسې په دې بل راوټر باندې هم راشي. بای ډیفالټ آی ایس پي ولې دا داسې کړي، آی ایس پي سایډ نه چې کوم دی هغه الریډي تاسو 256 یا 512 یا 1.544 ام بي پی ایس 1544 کې بي چې کوم سپیډ ته وایي هغه الریډي هغه دغه کړی لکه د ځان سره دلته هغه ساین کړی. خو زموږ سره لیب دی نو زه راځم دواړه سایډ ته چینج کوم چې څه مسلې ماته نه راځي. دلته هم ووایم زه چې زما سره انټرفیس سیریل 0/0 باندې بینډویډ چې کوم دی هغه 512 دی او د ایگزیټ شمه د انټرفیس سیریل 0/1 زما سره سپیډ نه بینډویډ دی هغه دی 256 او زه اینډ کوم. ښه زه اوس راځم مخکې ما دلته وکتل چې د دې راوټر نه د دې نیټورک سره کمیونیکیشن کولو په 2 پات باندې ځي. اوس ګورم چې 2 پات دي که نه، ولې چې ما سپیډ زیات کړو 0/0 مې بینډویډ چې کوم دی 512 کو د بل دغه شو زموږ سره 256. شو آی پی راوټ کې چې اوس موږ وګورو دی به صرف یو پات انسټال کړی، ولې چې زموږ سره بیسټ پات دی راغیستی ده، بیسټ ویلیو دی راغیستی ده. وایي دا زما سره کم یو نیټورک دی دا په اولي باندې په 10002 وایي که دې نیټورک ته کمیونیکیشن کوم زه په ډیټا په کم لیږم په 10002 باندې، ولې چې دغه زما سره سپیډ زیات دی. او دغسې که زه اوس راشم شو آی پی EIGRP ټاپالوجي ټیبل وګورم نو شو آی پی EIGRP ټاپالوجي ټیبل کې دا اوس وایي چې زما سره څه شی دی یو سکسیسر دی، مخکې 2 سکسیسر ولې چې هغې میټریک ویلیو سیم وه. اوس زموږ سره دې میټریک ویلیو چې کومه ده کمه راغلې ده د دې زیاته راغلې ده. نو دې کمې واله چې کوم دی وایي دا زما سره څه شی دی دغه ویلیو ته دلته هم خولی ده. ځکه دلته راشم دا فیزیبل ډسټنس یې راایستی دی، خو که زه دې دا ویلیو لږه چینج راایستی ده دې دپاره که زه دا نیبر ریلیشنشپ بیرته ریسیټ کوم نو دا به زموږ سره د دې دا ویلیو او دا ویلیو به سیم شي. دا پیکټ دغه دی د جی ان ایس دی کې اکثر داسې لکه مسله کوي. خو که زه راشم کلیر آی پی EIGRP نیبرز دا نیبر چې کوم دی دغه کومه کلیر آی پی راوټینګ ټیبل زما سره کلیر کا. نو راوټینګ ټیبل کې چې کوم انټریز دي هغه به د دې سره کلیر شي او نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی هغه به هم د کلیر کې او بیا د نیبر ریلیشنشپ جوړ شي. شو آی پی EIGRP ټاپالوجي چې وګورو په ټاپالوجي کې به دی اوس دا چې کوم میټریک دی دا او دا دی اوس سیم راغیستی. نو دی وایي که زه د دې نیټورک ته ځم نو زما سره یو سکسیسر دی د هغې زما سره میټریک ویلیو چې کوم دا هغه دا ده، زه به دې باندې ډاټا لیږم. که دا یو زما سره فیلډ شو نو بیا زما سره فیزیبل سکسیسر چې کوم دی بیک اپ راوټ دا دی هغه به زه په دې باندې لیږم. نو زه ګورم زه دا اولې یو ډاون کومه دا ډاون کومه نو زه اوس ګورم چې په دې باندې دا ډیټا راځي که نه دا میټریک به بیا دلته راوخیږي. اول ته به هم ګوره اوس که موږ شو آی پی راوټ کو نو په شو آی پی راوټ کې زموږ سره کم یو نیټورک دی، دلته زموږ سره د دې نیټورک دپاره دی راغیستی 10002 او د هغې میټریک ویلیو دی دا راغیستی ده. دا دواړه چې کوم دا سیم ده که موږ وینو. که زه اوس دا مین ډاون کوم نو اوس به بیا ګورو چې دی د بل ته سویچ کوي که نه کوي. نو کانف ټي انټرفیس سیریل 0/0 دا زه شټ ډاون کوم. بیا راشو شو آی پی راوټ. نو شو آی پی راوټ کې به د موږ ته اوس وښیي چې ګوره دغه نیټورک دپاره د بله ویلیو راویسته او دغه چې کوم دی څه شی دی په دې باندې اکسیسیبل دی. که موږ لاړو شو آی پی EIGRP ټاپالوجي وګورو په ټاپالوجي کې دی موږ ته څه ښایي په ټاپالوجي کې دی ما ته ښایي چې یو سکسیسر دی او هغې ویلیو زموږ سره دا بیا هغسې دی هغه د زوړ هغه کیچ کړي ده. خو که زه راشم کلیر آی پی EIGRP نیبرز کوم نو دی اوس دا لاندې کومه ویلیو دا بره وخیږي دلته شو آی پی EIGRP ټاپالوجي زموږ سره به دا دواړه چې کوم دی که تاسو اوس ګورئ دا سیم شوي ده. دغسې که زه بیرته راشم کانف ټي انټرفیس سیریل 0/0 او نو شټ ډاون نو دی به بیرته هغه بیسټ پات چې کوم دی هغه انزرټ کړي او شو آی پی راوټ کو. نو په راوټینګ ټیبل کې به داسې چل کړی دی به زما سره بیسټ پات یو منټ ایډجسنسي فاوند شوه نو دا 10 پات بیرته دی انسټال کو. ښه او که زه راشم دا هر څه بیرته کلیر آی پی راوټ کم او کلیر آی پی EIGRP نیبر او شو آی پی EIGRP ټاپالوجي کم شو آی پی EIGRP ټاپالوجي کو نو په ټاپالوجي کې دی مې ته څه ښایي چې زموږ سره بیسټ پات چې کوم راځي د هغې دا ویلیو ده او دا د چا 1 سکسیسر دی په دې باندې دا اکسیسیبل دی. ښه خبره مې څه کوله خبره مې دا کوله چې په ټاپالوجي ټیبل کې موږ د دغه انفارمیشن د سکسیسر او فیزیبل سکسیسر ښایي او په راوټینګ ټیبل کې صرف د بیسټ پات انفارمیشن موږ ته ښایي د سکسیسر انفارمیشن موږ ته ښایي. نو اوس وایي دا نیټورک دی دپاره زه په یو پات باندې تللی شم ولې چې د یو سپیډ زموږ سره د 256 دی د بره 512 دی. زه غواړم چې اوس ګورم چې زما سره کله لس پیکټې راځي نو په کار ده چې
ډېرې په دې بره باندې ځي او لاندې په دې باندې ځي. لکه اوس زما سره 3 پیکټ دي چې 2 بره باندې دي 2 ځي او لاندې باندې یو ځي. دغه لپاره موږ څه چل کوو لوډ شیرینګ کوو. دغه لپاره یو فارموله ده دغه موږ استعمالوو دغه ته ویریانس وایي. ویریانس په ذریعه باندې څه چل کېږي ویریانس په ذریعه باندې EIGRP ګوري چې د کم لینک سپیډ زموږ سره زیات دی دغه کم سپیډ مطابق هغې باندې ډیټا لیکي او زیات چې کم سپیډ هغې باندې زیاته ډیټا لیکي. دغه لپاره که موږ راشو زه اوس دغه کمانډ ورکړم نو اوس به څه چل وکړي د فیزیبل سکسیسر به دا هم راولي په دې راوټینګ ټیبل کې به دا انسټال کړي. بیا به 2 پات باندې ډیټا ځي. ایون کې میټریک یې چینج دی خو دا میټریک ته به ګوري د هغې مطابق به دا ډیټا لیکي چې د چا ویلیو زیاته ده بینډویډ پې زیات دی په هغې به ډېره ډیټا لیکي چې په کم باندې ویلیو کمه ده دغه دی د سپیډ کم دی او د بینډویډ نو په هغې باندې به کمه ډیټا لیکي. راځو موږ کانفټي راوټر EIGRP او هغه زموږ سره څه شی دی 100. نو دلته زه څه شی ورکوم ویریانس کمانډ د هغې نه پس تاسو هیلپ والئ نو موږ ته وایي دا ویلیو راکړه 1 نه 128 پورې ورکولی شئ. او اصل کې د ویریانس کمانډ چې کوم دی دا ملټیپلایر دی. څنګه ملټیپلایر دی دا اوس ګوري ډو شو IP EIGRP ټاپالوجي. نو دی اوس په ټاپالوجي ټیبل کې ګوره د دې زموږ سره څه شی دی د دې زموږ سره د سکسیسر د میټریک ویلیو دا ده او د فیزیبل سکسیسر ویلیو دا ده. نو دی اوس په دې حالاتو کې صرف د دې راوټ راغیستی دی هلته انسټال کړی دی دی د انسټال کړی. که زه اوس د ویریانس کمانډ ورکړم نو دا میټریک راولي د کم د سکسیسر میټریک چې کم دی دی له دا په دغه کټو ویلیو ورک په 2 کې ضرب ورکړي که 3 ورکړم په 3 کې ضرب ورکړي که 4 ورکړم په 4 کې ضرب ورکړي. تاسو به زیاتوئ نو تاسو به ګورئ زموږ سره دا ویلیو د دې نه زیاته نه شي. خو عموما خلک دغه 2 کمانډ دغلته ورکوي د ویریانس سره نو د دې او د دې ویلیو چې کم دی داسې اندازتنې سیم کړي. که زه راشم او دا ویلیو زه کاپي کړم د دې ځای نه او کالکولیټر ته راولم نو زه که دا وګورم دا پیسټ کم او دا زه په ضرب 2 کې کړم چې 2 ویریانس ورکړم نو ګورم چې د دې سره څو جوړېږي. ګوره دا 10 دی دا 11 دی چې اندازتن یو بل سره سیم کړم چې دا کله اندازتن داسې یو بل سره سیم شي نو د دې ټاپالوجي ټیبل نه چې کوم دا فیزیبل سکسیسر دی دا هم دی راولي او په راوټینګ ټیبل کې هلته انسټال کړي بیا په 2 پات باندې به ډیټا ځي. نو که زه راشم ویریانس 2 کمانډ ورکړم او بس راشم دلته ما څه چل وکړو شو IP راوټ کوم نو راوټینګ ټیبل کې به دغه یو نیټورک ته اوس په 2 پات باندې ډیټا ځي. ولې چې ګوره د دې میټریک اوس زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره هغه بیسټ پات دی او دی اوس راواخیست 11 باندې دغه سیکنډري پات دی. په دې باندې اوس کمه ډیټا ځي په دې باندې زیاته ډیټا ځي. ګوره میټریک ویلیو دواړو سیم نه ده خو دی وایي ولې چې دلته موږ ویریانس کمانډ ورکړو د ویریانس کمانډ په ذریعه باندې دا راغی په دې راوټینګ ټیبل کې انسټال شو. که ویریانس نه وي دا به چېرته هم دلته نه وي انسټال شوي. که موږ لاړ شو شو IP ټاپالوجي ټیبل وګورو په ټاپالوجي کې به سټیل موږ ته یو ښایي شو IP EIGRP ټاپالوجي ټیبل په کې به سټیل موږ ته سکسیسر یو ښایي. سکسیسر زما چې کوم دی یو سکسیسر دی او د هغې فیزیبل ډسټنس چې کوم دی هغه دا دی د هغې میټریک دا دی دا ولې چې دې زما سره بیسټ لکه کاسټ کم دی نو د دې بینډویډ زموږ سره زیات دی او دا وایي زموږ سره اوس همغه کاسټ د دې چې کم دی زیات دی ویلیو زیاته ده د لینک سپیډ زموږ سره کم دی بینډویډ یې کم دی سپیډ یې هلته به چې هر کله ګوره یو خبره یاد ساتئ چې هر کله زموږ سره په EIGRP کې د لینک سپیډ زیات بیسټ پات بیسټ راوټ نو د هغې به زموږ سره میټریک چې کم دی کم راوځي او چې کم لکه بیسټ پات نه نو د هغې به زموږ سره څه چل کېږي د هغې میټریک ویلیو به زیاته راځي. کم چې کم ویلیو هغه زموږ سره بیسټ یو زیات والا بیسټ نه. نو دلته اوس موږ ته وایي چې زما سره بیسټ دا یو دی خو دلته زموږ سره د راوټینګ ټیبل کې څه چل شوی دی راوټینګ ټیبل کې ځکه دغه ما انسټال کړی دی په 2 پات باندې ورته تللی شم چې ویریانس کمانډ ورکړی شوی چې ویریانس کمانډ نه وي نو صرف په دې یو باندې ډیټا تللی به دې بل به نه تللی ځکه چې دلته په ټاپالوجي ټیبل کې ورته وایي چې سټیل زما سره که دې نیټورک ته ځم نو زما یو سکسیسر دی بیسټ پات زما یو دی خو اوس په عام حالاتو کې به څه چل کېږي نیمه ډیټا په دې باندې لیکي او د دې مطابق به په دې باندې لیکي لکه 3 پیکټه دي 2 په بره باندې ځي یو په لاندې باندې ځي. دا زموږ سره څه شی دی ویریانس کمانډ په ذریعه باندې کېږي. بله زموږ سره هغه مکس پات وغیره خو تاسو ته ما پرون هم کړي وو چې زه راشم کانفټي راوټر که موږ وګورو دلته شو IP پروټوکولز کو په پروټوکول باندې دی اوس وایي چې څومره پات باندې د راوټر ایډایبل سره کنیکټ دي زه به په ډیټا لیږم اوس په میکسیمم پات 4 نو که دا ورته موږ چینج کړو راشو دلته په دواړو راوټر باندې کول پکار دي نو زه په یو باندې وکړم نور تاسو په دواړو باندې وکړئ. که زه راشم دلته راوټر EIGRP هغه اټانومي سیسټم نمبر 100 دی مکس پات چې کوم دی مکس پات ورته زه څومره ورکړم هیلپ والا 16 دې کې 16 سپورټ دی 16 پورې ورکړم. که ډو شو IP پروټوکول کوم نو تاسو اوس وګورئ دلته زموږ سره څه شی راځي دلته اوس 16 راغلی مکس پات په 16 په 16 پات باندې به دا اوس ډیټا لیږلی شي. ښه د هغې نه پس زه دلته راځم که وګورم بای ډیفالټ د EIGRP دا کم پیکټس چې کوم دي یا د دې دا کم راوټینګ انفارمیشن چې دی د دې بل سره شیر کوي نو دا بای ډیفالټ سیکیور نه وي
د EIGRP اپډیټ چې کله لیږي دا به ډیفالټ په دې کې سکیورټي نه خو په دې کې موږ سکیورټي راولو زما چې دا راوټر به صرف د اتورای سړي سره خپل انفارمیشن شیر کوي هغه چا سره به انفارمیشن شیر کوي چې چا سره د پاسورډ زه بس په دې باندې پاسورډ امپلیمنٹ کوم نو دا پاسورډ کده د راوټر او د راوټر سیم نو ال به د اپډیټ دلته راځي کنه نو دا باندې شیرات لسه د لپاره زموږ سره یو هیکر یا یو انون یو ان اتورای سړی راشي هغه زموږ د نتورک انفارمیشن وانه هغه اپډیټس وانه زموږ په راوټر باندې سټیک ونه کې څه نقصان راونه رسي دا لپاره موږ څه چل کوو سو سکیورټي په خپل نتورک کې راوړو دغه سکیورټي راوستو لپاره زموږ سره دوه طریقې دي یو خو سکیورټي راوستو لپاره تاسو وکړئ پیس یو انټرفیس چې کم چاته په کم انټرفیس باندې اپډیټس نه دي پکار هغه تاسو بند کړئ لکه اوس زما سره دا راوټر دی نو دا په EIGRP کې دا انټرفیس هم انوالو دی ایڈورټایز شوی دا ایڈورټایز شوی دی نو ولې دی لپاره پکار دی چې د EIGRP دا اپډیټس دی کمپیوټر ته رالیږي یا د سوئچ ته رالیږي دلته نه دي پکار صرف دی ته پکار دی نو کم انون انټرفیس چې دی پاغه باندې پیس یو کوي دا غینه علاوه بس بیا تاسو چل وکړئ چې په دې باندې بس سکیورټي امپلیمنټیشن منغو کو MT5 هیشینګ الګوریدم چې کوم دی هغه به موږ کنفیګر کو نو دا غي په ذریعہ باندې بس چل کیږي زمونږ دا EIGRP سکیورټي چې کوم دا هغه به امپلیمنټیشن دا غي وشي نو را به شو موږ په فرست اپ تا کمانډ ورکو چې وز کا ګورم نو دې سي چل کوي راوټینګ سورس چې کوم دی راوټینګ سورس نه د نتورک د لپاره ځو کما پیسیو انټرفیس پس کې تاسو د وګوره پیسیو انټرفیس په کې نشه پیسیو انټرفیس مطلب دا چې دغه داسې انټرفیس نشي چې پاغي باندې ټریفیک نه لیږي نو پیسیو انټرفیس انفارمیشن خو زما سره دلته پکې وس نشته دی خو که زه دلته راشم او ورته پیسیو انټرفیسز کوم نو بیا پکې دلته د انفارمیشن راشي را بشم راوټر EIGRP او هغه اټانومي سیستم نمبر 100 دی پیسیو انټرفیسز چې کوم دی ډیفالټ په ټول انټرفیس باندې تاسو چلو کا اپډیټس باندې کا صرف په یو باندې باندې په کم یو باندې باندې په بره باندې په لاندې باندې نو ورته وای نو پیسیو انټرفیس کم یو سیریل 0/0 باندې اپډیټس لګا او نو پیسیو انټرفیس سیریل 0/1 باندې اپډیټس لګا نو که زه سره شمه دلته ورته شو IP پروتوکولز کما شو IP پروتوکولز نو په پروتوکولز کې به ما ته وخت چې پیسیو انټرفیس زموږ سره څه شي دي پیسیو انټرفیس په دې باندې اپډیټس نه لګي په دې باندې اپډیټس نه لګي په دې باندې اپډیټس نه لګي نور په ټولو باندې د اپډیټس لګي نو فرست سکیورټي په ګدار اله دویم موضوع سره زما په دې باندې څه چل کوم په دې باندې زو سکیورټي انیبل کوم چې په دې باندې موږ سکیورټي انیبل کوو نو فرست اپ له موږ راشو د لپاره بس کمانډز ورکو کمانډ بس ورکو چې څه چل کوم یو کی چین جوړوم په کی چین کې بیا موږ دنه کیز جوړو هغه کیز چې د دوانو کله زموږ سره سیم دی راوټر او د راوټر کی سیم نو ال بدی یو بل سره انفارمیشن ایکسچینج کولای شي چې د دې کی سیم نه وي اتنټیکیشن د دې سیم نو دی بچرته هم یو بل سره اپډیټس نیبر ریلیشنشپ جوړل شي نو فرست اپ موږ کی چین جوړو کی چین څه شي د کی چین د عامه کوم کی چینی ګوره دا کی چین جوړو بیا په کی چین کې دنه چې کوم دی موږ کیز جوړو کدا کیز دوه سیټ ته سیم امیج کې نو حالا به یې چل کیږي اپډیټس به شیر کیږي کی زموږ سره سیم نه وي نو دغه لپاره به زموږ سره څه چل کیږي دا اپډیټس باندې شیر کیږي خا د MD5 یو هیشینګ الګوریدم دی دا څه چل کوي دا زموږ اکچوال ډیټا چې کوم دی یو راوټر نه بل راوټر ته داسې نه انکریپټ کوي خو دلته چې کله اپډیټس لیږي نو د MD5 په ذریعہ باندې دغه یو پیکټ سره د ساده هیش الګوریدم یو ویلیو اډ کوي او دغه ویلیو د سورس سایډ نزي ال ډیسټینیشن ته نو چې په کوم کی باندې دلته هغه انکریپټ شوی نو په دغه سیم کی باندې دلته د څه چل کیږي ډیکریپټ کوي ګوري که چرته دغه هیش ویلیو دلته سیم نه نو ال دی ایکسپټ کوي کنه نو د ډیسکارډ کوي دا هیشینګ الګوریدم چې کوم دی یا دغه دی دا کیز وغیرہ د دې انفارمیشن تاسو کتل غواړئ دا په کریپټوګرافي کې کیږي هغه فیلډ تاسو ټچ کړئ نو باغې باندې بیا تاسو ډیر خپوي شئ چې دا انکریپشن وغیرہ چې کوم دی د لپاره کوم الګوریدم څنګه کار کوي خو راځو موږ د EIGRP کنفیګریشن کوو نه دا لپاره به زرا شمه فرست اپ بس سی چل کوم کی چین و جوړوم کی دغه نه پس چین کی چین له اني نیم ورکای خدا سي نوم ورکای چې تاسو ته لکه اساني او فیوچر کې یاد او درته معلومي دلته څه شي ورکوم کی چین له نوم ورکو عثمان بیا په دې کی چین کې زو سی کی جوړم کی له سن ورکای کی له نمبر ورکای تاسو په یو کی چین کې دومره لکه کیز جوړول شي د 0 نه والونه پوري خو زه چل کوم کی 1 جوړوم دا کی 1 د پاره دا انټر کوم یو کی چین می فاست جوړ کو بیا په کی چین کې می و کی جوړ کړه وځو په دې کې یو پاسورډ منشن کوم نو کی سټرینګ چې کوم دی زما سره وسه شي کی سټرینګ په اصل کې پاسورډ دی کی سټرینګ به زما سره شي 1 2 3 دا کی سټرینګ زموږ سره په کار چې په دوه راوټر باندې سیمي کی چین زموږ سره سیم نه خیر دی خو چې دا کی زموږ سره دوه سایډ ته په کی 1 کې دا پاسورډ سیمي کړه دوه کی 1 پاسورډ دی یو راوټر بل راوټر سیم نه دی باندې ریلیشنشپ جوړ نه کی او تاسو بس هغه چې دا کی چین هم یو سیم ساتي دم ساتي نو سم مسلې ورته راځي نور کدا سیم نه نو سم مسلې نشته خو چې دا زموږ سره خامخا په دوه سایډ سیمي او دا نوم به تاسو یاد ساتي ځکه دا اوس مخکې منګه پکار دی نو ال دا بیا منګه دا استعمالو نو زما سره څه شي دی کی سټرینګ چې کوم دی هغه 1 2 3 دی پاسورډ اصل کې 1 2 3 دی
دغه شو بس دغه نه پس چې کوم دی ایگزیټ شي راشي. اوس دا په انټرفیس باندې موږ څه چل کوو، په انټرفیس باندې دا اتنټیکیشن دا کی چې کوم دا موږ اپلای کوو نو دی بس دا موږ په دې امپلیمنټیشن وکړو، په دې باندې امپلیمنټیشن وکړو چې کله به دا کی موږ انیبل کو MD5 هیشینګ انیبل کو دلته بس چلو شي، دلته به اپډیټ شي کله لګي نو دا اپډیټ بل دا نشي ریډ کولای، دلته به د نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی هغه بریک شي. بیا چې زموږ سره د کله امپلیمنټیشن د کیز وکړو دا سیم کی سیم شي نو بیا اپډیټ چې کوم دی واپس روان شي، نیبر ریلیشنشپ به جوړ شي. دا لپاره به لاړ شو موږ به انټرفیس ته لاړ شو. کوم انټرفیس ته سیریل ته 0/0 چې په څومره انټرفیس باندې تاسو کنیکټ په هر انټرفیس باندې چې کوم راوټر سره کنیکټ په هغه باندې دا اپلای کړئ. زما سره دلته دوه انټرفیس نو کمانډ بوته ورکم په یو انټرفیس باندې IP اتنټیکیشن د څه شي دپاره د موډ به د څه شي د EIGRP دپاره او EIGRP اټانومس سیسټم نمبر څه شي دی 100 دی او دی به زموږ سره څه شي چې MD5 هیشینګ په دې باندې انیبل شو. دویم کمانډ چې کوم دی IP اتنټیکیشن کی چین IP اتنټیکیشن کی چین کمانډ ورکړئ او بیا کی چین د چا دپاره EIGRP دپاره دغه اټانومس سیسټم نمبر دغه دی او کی چین نوم ورته ورکړئ. هغه کی چین کم یو دی هغه زموږ سره دا دی. دا په یو انټرفیس باندې وشو. بیا لاړ شئ بل انټرفیس ته سیریل 0/0 باندې وشو، دلته په 1 باندې ورکړئ نو په 1 باندې ورته ولیکئ IP اتنټیکیشن موډ چې کوم دی د EIGRP دپاره هغه EIGRP اټانومس سیسټم نمبر دا دی، دا به MD5 شي زموږ سره او IP اتنټیکیشن MD5 موډ چې کوم دی هغه د EIGRP دپاره د اټانومس سیسټم نمبر 100 دپاره او کی چین چې کوم دی دا 100 دپاره او MD5 دغه نه پس چې کوم دی بس دغه MD5 دا چین ورته موږ الریډي خولې دی IP اتنټیکیشن دغه ورته خولې بیا موږ څه چل کوو MD5 چې کوم دغه دی د اتنټیکیشن دی دا موږ انیبل کو په دې دویم کمانډ باندې. خو که زه اوس راشم ما دلته ډیبګ کما ډیبګ EIGRP پیکټس نو ګوردا چې کله اپډیټس هلو لګي نو دی بس شي وای چې EIGRP میسج ولېګو خو دی بس چل کوي او دغه دی دا کی چې کوم دا هغه کی چین میسنګ دی هغه بل سیټ ته اتنټیکیشن چې کوم دی هغه نه کیږي ولی اتنټیکیشن کې پرابلم دی. نو که زه اوس راشم دلته نو دی بس چل کوي که شو IP راوټ کم شو IP راوټ دا سره به انفارمیشن د هغې نه ولې چې د دې سره نیبر ریلیشنشپ بریک شوی دی هلته اتنټیکیشن انیبل دی. نو کنفیګر ټرمینل څه شی ورته ورکوئ کی چین ورته عثمان ورکوم په دې کې کی دا کومه 1 او کی دپاره پاسورډ ورکوم کی سټرینګ چې کوم دی هغه 1 2 3 شي او د دې نه پس چې کوم دی تاسو ایگزیټ کې ښه د دې نه پس موږ داسې کولی چې موږ ملټیپل کیز جوړولی شو. هر کی چې کوم دی یو خاص سپیسیفیک وخت نه لګه زه کی 1 جوړم د هغې 1 2 3 پاسورډ بل کی 2 جوړم د هغې 4 5 6 داسې کی 3 جوړم 7 8 9 زه چې دا کی 1 دی د سپیسیفیک ټایم نه دغه دی ایکسچینج کیږي. بیا چې دغه یو خاص ټایم ختم شو بیا دی بل ایکسچینج کیږي په هغې باندې اتنټیکیشن کیږي. بیا چې ختم شو هغه بله نو د هغې دپاره هم تاسو کولی شئ چې دلته موږ راشو R2 دا او یو سپیسیفیک کی ورته دغه کو خو د کی پاسورډ به دواړه سایډ ته به سیم کیږي. نو دلته ورته زه بیا خوښ شم چې سټارټ ایکسپټ ټایم او سینډ ټایم چې یو سپیسیفیک ټایم د دې ټایم نه والی دې ټایم پورې دا یو سینډ کوه د دې بل ټایم نه بل ټایم پورې بل سینډ کوه یو سپیسیفیک ټایم ورته چې کم ټایم نه کم پورې کم سینډ کوه هغه بیا ریسیو کوه نو هغه ورته ایکسپټ ټایم او دلته ورته موږ خوښ شو. خو زموږ سره اوس الان کې یو کی ده بس دغه پوره ده او د دغې لپاره زه څه ټایم وایم ورته نه ښیم بس دغه کی جوړه شوه. بیا ایگزیټ شئ راشئ انټرفیس ته سیریل 0/0 باندې کنیکټ دی او کمانډ ورته اوس څه ورکوئ چې IP اتنټیکیشن په دې باندې انیبل کا کم موډ د EIGRP دپاره یو منټ زه راشم IP اتنټیکیشن موډ د EIGRP دپاره هغه زموږ سره څه شي MD5 اټانومس سیسټم نمبر دغه شي او MD5 بس هغې نه پس چې کوم دی IP اتنټیکیشن او کی چین چې کوم دی د EIGRP دپاره د 100 دپاره هغه عثمان هغې باندې وشو. راشئ په دې بل انټرفیس باندې هم اپلای کوئ که یو انټرفیس بس دغه یو باندې اپلای کوئ. خو زما سره اوس دلته دوه انټرفیس یې سیریل 0/0 که په یو باندې اپلای شي نو په دې یو باندې به ریلیشنشپ جوړېږي په دې بل به نه جوړېږي. نو زه چې په دواړو باندې جوړ شي هغه لوډ بیلنسینګ موږ اپلای کړی دی. نو دلته 0/1 باندې بشم او IP اتنټیکیشن موډ
د EIGRP دپاره 100 دپاره MD5 دی او IP authentication کی چین د EIGRP دپاره د 100 دپاره د کی چین نوم دا دی. بس که زه اوس راشم شو ډیباګ کوم نو دلته بس نیبر ریلیشنشپ د دې وجوړم شي په ډیباګ کې موږ کتلی شو او دغه چې کوم دی کی چین وغیره چې کوم دی هغه باندې نه میس کېږي ریسیوډ شو هیلو وغیره که تاسو دلته ګورئ دی اوس ریسیو شو. که زه اوس راشم د دې انفارمیشن وګورم نو شو آی پی راوټ کومه نو د دې راوټس به دلته راغلي ولې او شو IP EIGRP نیبرز کوم نو نیبر انفارمیشن به هم راغلی چې زما سره هغه یو نیبر دی او پکار چې دا بل هم راشي. که شو IP راوټ کوم په راوټ کې دی یو پات راغلی دی په بل باندې نه دی اپلای شي ولې نه دی اپلای شي زه راځم ګورم که زه دلته راشم ودیږي شو undebuggable کوم یو آل undebuggable all possible debugs چې کوم دی یو ال سره undebuggable آل شي او زرا شمه دلته شو IP راوټ کوم زه وګورم چې په دې کې زما سره یو پات راغلی دی ښه دې کې څه مسله شوې ده چې زرا شمه موږ د لږه غلطي دا شوې ده چې دا ما په دوه انټرفیس باندې زما څومره خیال دی هغه نه دی اپلای کړی که زه لاړ شم کانفټي انټرفیس رینج سیریل په رینج کې نه رالي دا پاس ایترنیټ رالي او زه که راشم انټرفیس په کم یو باندې نه رالي په 0/1 باندې نه رالي نو زه به راشم انټرفیس سیریل 0/1 IP authentication د EIGRP دپاره اټانومي سیسټم نمبر څه شی دی IP authentication موډ چې کوم دی هغه د EIGRP دپاره د 100 دپاره MD5 دی او IP authentication کی چین هغه د EIGRP دپاره د 100 دپاره عثمان ورته سلیکټ کوم خو دلته به ګورئ تاسو به دا کیس سینسیټیو دی ښه دا کم کی چین او که په کیپیټل کې ورکړل نو کیپیټل کې به که سمال کې سمال به ګورئ ایډجسنسي اوس پاونډ کړه شو IP راوټ کوم اوس به دې په دوه پاس باندې راغلی او شو IP EIGRP نیبر دوه نیبر دی سره دا زموږ سره څه شی دی اتنټیکیشن دی. خپل منګ راځو اوس دغه کومه سمرایزیشن سره لپاره پکاري کې زما سره وزل دی یو نیټورک دی دا نیټورک یو ID دا ده منګ راځو دا شته زه دغه کومه زموږ سره یو نیټورک ID چې کومه ده هغه دا ده بله 192.168.1.0 ده او دا 192.168.2.0 192.168.3.0 192.168.4.4.0 او دا 192.168.5.0 بل 192.168.6.0 بل 192.168.7.0 او د یو ټول سبنیټ ماسک چې کوم دی هغه /24 دی زموږ سره نو زموږ سره دا دی یا د دې نه زیات دي که دا راوټر دی د دې راوټر سره زموږ سره موږ زیم کوو داسې چې یو 200 نیټورکس دی ورسره 200 نیټورکس به دې راغېستې ته په ایډورټایز کړی د دې راوټینګ ټیبل به زموږ سره ډېر زیات دي د دې سایز به زموږ سره ډېر زیات دي نو چې کله بیا دا راوټر لوک اپ کوي د لپاره ډیټا لیکي نو د کمیونیکیشن وغیره یا د CPU پاور چې کوم دی ریم وغیره چې کوم دی په یوټیلایزیشن زیات کیږي نو زه غواړم چې د ټول څومره نیټورک سره کنیکټ دي دا صرف دا راوټر دی ته صرف یو سپیسیفیک سمری ایډریس راولېږي چې دغه ورته وایي که ته په دې هر نیټورک کې چا سره کمیونیکیشن کې ما ته په دغه ایډریس باندې ته ډیټا لېږه د دغه ایډریس باندې چې کله ډیټا ماته ریسیو شوه بیا زما د خوا کار زه د دې سره کم یو نیټورک کې سپیسیفیک د چا سره زه کمیونیکیشن لکه هغه ډیټا به زه تاسو ته فارورډ کوم سپیسیفیک یو نیټورک ته دا کار د چا دی دا د سمرایزیشن دی په سمرایزیشن کې چل کېږي چې ملټیپل ډېر زیات نیټورک زموږ سره دغه ډېر زیات نیټورک زموږ سره یو سمري ایډریس راوځي هغه سمري ایډریس دا دلته ایډورټایز کړي او د راوټر ته وایي که ته چا هر چا سره په دې نیټورک کې کمیونیکیشن کې نو ته ماته په دغه سپیسیفیک ایډریس باندې ته ډیټا رالیږه بیا زه د خوا کمیونیکیټ کوم دغه لپاره موږ څه چل کوو سمرایزیشن لپاره سمري ایډریس څنګه راوځي الریډي موږ په CCNA کې کړی دی نو CCNA کې تاسو هغه سمرایزیشن ته لاړ شئ زه به دلته راشم د سمرایزیشن به زه وکړم که زه راشم دلته نوټ پیډ ته زما سره د اولۍ ID رالی او اخرۍ رالی نو اولۍ زه رالم 192.168.0.0 او اخرۍ د 192.168.4.4
7.0 دا دوانه تاسو باینری ته واړوئ د دې اولی باینری به زما سره راځي دا به 1 شي د 128 پلس 64 192.0 دا به بیا نور زموږ سره څه شي هغه باینري 0.0.9 دا به 8 ګان شي ځکه چې زموږ سره د اولی بیټ ویلیو څه شی ده د اولی بیټ ویلیو زموږ سره 128 د بل زموږ سره 64 128 او 64 192 راځي د دې اولی بیټ به زموږ سره څه شي دا به 100 دا به 8 دا د یو بیټ رااله بیا د 168 د پاره 168 د پاره 128 شو بیا 62 د زیاتیږي بیا چې کم دی زموږ سره څه شي دلته راشم باندې کیلکولیټر باندې دغه کومه چې 128 جمع 64 به زموږ سره آپ شي نو بیا زموږ سره 32 راځي جمع 32 شي 160 شو 32 به زموږ سره ان شي او 160 سره بیا 32 چې 16 هم زموږ سره به آپ شي او بیا به زموږ سره 16 8 به بیا زموږ سره ان شي او دا غینه علاوه بیا زموږ سره د خو ټوټل آپ شي خا بیا د 0 سره بیا څه چلو شي د 0 د پاره ومنګا 0.0 کوټول 8 ګان بشي 2 سالور شپږ اته او بیا به د خو هم اته 0 ګان شي 2 سالور شپږ اته 2 4 6 8 2 4 6 8 2 4 6 8 اول کومه دا سره واملو د 168 د پاره د غرالو باینری نو د ولي کوي 168 او دلته به مونږ لاړ شو د بازار کما پروګرامر ته نو 168 د پاره کو باینری کې دلته ګورې دا 168 باینری د زموږ سره داسې راوباسي دلته به 1010 شي بیا به 1 شي او بیا به 000 شي داسې اوس مونږ د بل لپاره راوباسو نو د 192 په دې کې سیم دی او ډاټ 168 په بل کې سیم دی 168 دلته سیم دی سوري دا بس باینری ته واړو او بیا دا غینه پس چې کوم دی صرف 7 دی نو 7 د پاره 128 بیت چې ان کومه که 7 د پاره ځل د باینری ولي کومه دا 7 ولي کوم 7 کې صرف ما سره د باینری راځي اخري 3 بیت چې کوم دی هغه به ان شي او ولی ټول چې کوم دی هغه به موږ سره آپ شي لکه 1 2 3 4 5 6 7 8 د دې بیت ویلو زما سره 1 دا د دې بل 2 دا د دې بل 4 دا نو 4 2 او 1 چې 8 7 بشي البته زما سره څه شي 0 دا به نور ټوټل زما سره څه شي 8 ګان شي نو دې لپاره بس یو سمری اډرس راو باسه نو سمری اډرس به زما سره بیرته دا باینری تاسو کنورټ کړئ ډیسیمل ته نو 192 بشي او د دې بل به 168 جوړ شي بل چې کوم دی تاسو راشي دلته زموږ سره څه چل کیږي دا میچ کیږي صرف میچینګ چې کمزې کې نه کیږي میچینګ په دې ځای کې نه کیږي که راشه میچینګ پوینټ زموږ سره دا دی خو میچینګ لګي دلته زموږ سره کدا 1 شي نو 1 کوي انې کوي جمع کوي که 0 نه دی پس موږ څه چلو 0 وکړو خداغه نه پس چې بارډر نه اخو کم میچینګ نه کیږي کاغه 1 یو که 0 که هر څه به ټوټل زموږ سره 0 راځي خداغه نه پس وزیر لپاره د سمری اډرس د پاره چې ګام دی و سبنیټ ماس راځل غواړي ته زموږ سره سمری اډرس نو د سبنیټ ماس سره 100 بیټس دلته میچ شي وي دي دلته 8 بیټس دلته میچ شي وي دي ګور 101 دی او دغه دی لکه 01 بګینه نو میچینګ شوی دلته زموږ سره 255 راشي بل د باندې 255 راشي وځل د ګوره 100 بیټس میچ شوی دی په دریم کې 1 2 3 4 5 نو 15 چې کوم دی د لپاره تاسو ته ولېږئ چې زموږ سره د 5 بیټس چې کوم زموږ سره جمع شي لکه زموږ سره څه شی وشي د 255 نه غزو ماینس کم 7 هغه چې 7 زموږ سره الته دغه شی 248 د دې بس چې راشي دی وسه منټ ما زموږ سره 248 راشي ډاټ 0 به راشي دی خو بیټ زموږ سره نه دی می چې 0 زموږ سره سمری اډرس چې کوم دی هغه صرف دا راوته زبر شمه ګور دي سره بس اوس ملټیپل لوبیک اډ کما لوبیک چې کم دی به ایڈورټایز کم دلته ډیر انفارمیشن راځي یا زرا شمه د سپیسیفیک سمری اډرس به ایڈورټایز کم نو په دې اډرس باندې به دې چلو کې په دې اډرس باندې به دې راشي او صرف سپیسیفیک یو انټری به دې راشي او دې په یو انټری باندې به دې بیا کمیونیکیشن کوي چې په دې نتورک کې چا سره کمیونیکیشن کولی په دغه یو انټری په دغه اډرس باندې به ډیټا را لګي او دې به کمیونیکیټ کوي را به شم زبدلته اول دا لوبیک جوړې کم کانټي دلته به زه راشم انټرفیس لوبیک 0 آی پی اډرس به ورته ورکړم نو آی پی اډرس به زما سره شي د دې آی پی اډرس به شي 192.168.0.1.1 او د دې به سبنیټ ما 255.255.255.0 شي او دا سی به زه راشم دا به زه کاپي کړم په دې او یا به زه داسې شم ایګزیټ دا به زه کاپي کړم ټول او د لپاره به اوس په یو نوټ پیډ کې څه چل وکم انټری وکم چې د دغه لوبیک 0 لپاره دغه جوړ شو
او که بیا موږ راشو دلته کنټرول سی ایچ د ریموو کا دم ریموو کا د لوپ بیک 0 زموږ سره الریډي جوړ دی ضرورت نشته دی بیا بلته موږ څه شی وکړو لوپ بیک 1 به وکړو لوپ بیک 2 به شي لوپ بیک 3 به شي دلته به 4 شي دلته به 5 شي دلته به 6 شي دلته به 7 شي د لوپ بیک 1 دپاره به زموږ سره بیا څه شی شي 2 شي او د دې به بیا زموږ سره 3 آی پی شي د دې بل به زموږ سره 4 آی پی شي د دې بل به زموږ سره 5 آی پی شي د دې بل به زموږ سره 6 آی پی شي د دې بل به زموږ سره 7 آی پی شي 7 بس د عمره پکار دی څه شی د لوپ بیک 1 دا د آی پی آر موږ د دې انټرفیس ته اساین کو د لوپ بیک 1 به دا شي د لوپ بیک 2 به د آی پی شي 1 2 او د 0 لپاره الریډي موږ اساین کړی دا که زه راشم تاسو دا کنفیوژن دلته ختم شي د لوپ بیک 0 لپاره زموږ سره څه شی پی وه 1 آی پی وه د لوپ بیک 1 لپاره 2 د لوپ بیک 2 لپاره 3 داسې د 3 لپاره 4 د 4 لپاره 5 داسې 6 7 داسې زه راتلی شم دا به زه کاپي کړم او ګلوبل کنفیګریشن موډ ته به راشم دلته به دا پیسټ کړم نو دا زموږ سره څه شی وشو په کمانډ باندې او اینډ کړم شو آی پی انټرفیس شو آی پی انټرفیس بریف کمانډ ورکړم نو ګوره زموږ سره دومره لوپ بیک انټرفیس جوړه شوه اوس دا ایډورټایز کول غواړي نو کانف ټي راشئ راوټر EIGRP 0.0.0.0 د دې سره ایډورټایز کا راوټر EIGRP اټانومي سیستم نمبر 100 د نیټورک چې کوم دی هغه ایډورټایز کوم نو څه ورکړي 0000 د زموږ سره څه شو دا ایډورټایز شو لکه اوس راشم دلته وګورم د په دې راوټینګ ټیبل کې به څومره انټري راغلي زیات به راغلي شو آی پی راوټ کو ګورې سره دومره انفارمیشن راغلی دی دا سره راغلی ټول داسې دا سره راغلی زه یم چې دې لپاره څه چل وکړه دې لپاره صرف سپیسیفیک یو دغه ایډورټایز کا چې په یو ایډرس باندې د دې سره کمیونیکیشن کېږي دا راوټینګ ټیبل چې کوم دی هغه مینیمایز شي ډیسټینیشن راوټینګ ټیبل مینیمایز شي دې لپاره به راشو موږ به یو انټرفیس چې کوم انټرفیس باندې ته چا سره کنیکټ دی هغې لپاره به ته راشي دا انټرفیس لیول کمانډ دی سمرایزیشن په دې به ایډورټایزمنټ وکړې سمري ایډرس په دې به ایډورټایزمنټ وکړې نو لاړ به شو کمانډ به ورته څه ورکړو کانف ټي او دلته به ورته دغه ورکړو دغه انټرفیس سیریل 0/0 او کمانډ ورته ورکو آی پی سمری ایډرس د EIGRP لپاره اټانومي سیستم نمبر دا دی د هغې نه پس تاسو هیلپ والی نو سمری ایډرس راته راکوئ سمری ایډرس 192.168.0.0 راغلی د هغې سبنیټ بعد 255.255.248.0 راغلی دی دا په دغه یو باندې وشو بیا دې بل ته راشئ سیریل 0/1 ته او په دغې باندې هم تاسو دغه سمری ایډرس چې کوم دی ایډورټایز کوئ که اوس موږ راشو د دې په دې راوټینګ ټیبل کې به صرف یوه انټري راغلي شو آی پی راوټ کم نو ګوره د ډوال په ذریعه باندې دا وایي دا زما سره څه شی دی دغه یو سمري ایډرس دی او هغه د چا په ذریعه باندې اکسیسیبل دی د ډي په ذریعه باندې او دلته زموږ سره داسې د دې سایډه ځکه دا یوې راغېسته چې دې سایډ نه موږ ویریانس کمانډ نه دی ورکړی که زه د دې سایډه ویریانس کمانډ ورکړم راوټر EIGRP 100 او ویریانس 2 اوس بل ته هم د لوډ بیلنسینګ کې ګوره شو آی پی راوټ کم نو اوس یې چلو کو چې زه د دې نیټورک سره ځم نو زه په دې باندې ډیټا لیږلی شم په دې باندې ډیټا لیږلی شم دا زموږ سره څه شی دی د سمرایزیشن خبر زموږ سره یو داسې انوایرمنټ دی چې زموږ سره دلته یو دغه راوټ سره لګېدلی دی یو راوټر لګېدلی دی دغه راوټر چې کوم دی ISP والا دی او زه غواړم چې د ISP سره دا یو راوټر چې کوم دی د کمیونیکیشن به کوي په فاست ایترنیټ 0/0 باندې لګېدلی دلته هم په فاست ایترنیټ 0/1 باندې کنیکټ دی د ISP سره زه غواړم چې دې راوټر د ISP سره کنیکټ دی دا راوټر به د ISP سره کنیکټ دی د راوټر سره بل د نور نیټورک هم کنیکټ دی زه غواړم چې د دې سره څومره خلک کنیکټ دي نیټ به صرف د یو ته راځي او د دې یو نه زه غواړم چې دې سره هم دا نیټ شیر شي بل سره هم شیر شي بل سره هم شیر شي بل سره هم شیر شي دا موږ په دوه طریقه باندې کولی شو یو په سمرایزیشن باندې کولی شو یو په موږ په
دغه باندې کولای شو په دې راوټ ریډیسټریبیوشن کم کمانډ دی لکه ایکسټرنل راوټس موږ EIGRP کې ریډیسټریبیوټ کو زه راځم اول یې درته ښیم چې په دې راوټ د دې نه به دې ته موږ څنګه کمیونیکیشن کوو. فرسټ اف آل خو به تاسو راشئ دلته باندې ټینګ وشي بیا به دې راوټر باندې چې کوم دی ډیفالټ راوټ ایډ شي چې هر چا سره کمیونیکیشن کولو ډیټا به موږ پسې لیکو په دغه انټرفیس باندې لیکو بیا به موږ راځو دا موږ د دې سره داسې شیر کوو نو یې موږ راوټ ریډیسټریبیوشن باندې کولی شو په سمرایزیشن باندې کولی شو. سمرایزیشن باندې څنګه کوو هغه همدغه طریقه ښیم نو زه که راشم دلته وګورم د دې په دې انټرفیس باندې به کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاصله ایترنیټ 0/1 باندې به IP ایډریس سیټ کوم چې دا زما سره شي 200.200.1 IP ده 255.255.255.0 سبنیټ ماسک دی دا زه نو شټ ډاون کوم بیا راځم IP راوټ کوم چې دا هر چا سره کمیونیکیشن کولو هغه ته چاته لیږه د هغې سبنیټ ماسک دای او بل IP چې کومه ده هغه سیټ زه ایزیم کوم دا چې زما سره د هغه سیټ IP ده 200.200.200.1 سوري 2 د ISP والا دغه IP ده نو که زه راشم دلته شو IP راوټ کومه نو دا راوټر به وایي چې زه که د دې نیټورک کې کمیونیکیشن کوم دې کې کوم نو اولي ډیټا به زه دې ته لیږم هر کله چې دې راوټر ته یوه ډیټا راله دې راوټر ته یوه ډیټا راله چا سره به کمیونیکیټ کول به د خپل راوټینګ ټیبل وګوري چې دغه ډیټا دې سره کمیونیکیشن کول دې سره چې په دې کې د چا سره میچ نه شو نو اخیره میچ به داسې چل کوي اخیره میچ به دا دې ته لیږي او دغه څه شی دی دا ګیټ وی اف لاست ریزورټ چې کوم دی از دا خو اوس دا چې کله موږ راشو چې دا اسټریک مطلب دا د ډیفالټ راوټ موږ CCNP کې زه ګورم چې دا د راوټینګ ټیبل ته راغلی ده که نه نو دې ته به نه راغلی ولې چې دا موږ دخوا شیر کړي نه شو IP راوټ اسټریک دخوا نشته دی نو دغه که موږ راشو دلته اوس دغه کوو ایډورټایز کوو نو دغې دپاره یو کمانډ دی که د سمرایزیشن په ذریعه باندې کول غواړئ سمرایزیشن په ذریعه باندې نو دلته ګوره د دې اوس نه لاست ریزلټ وغیره چې کوم دی نه دی سیټ د R1 نو زه راځم د نه دا سمرایزیشن په ذریعه باندې کوم دلته موږ کمانډ ورکو انټرفیس ته لاړ شه فاصله ایترنیټ نه دلته به سیریل باندې دا کنیکټ دی څه دی د سیریل دې ته هم لاړ شه دې ته هم لاړ شه په دې دواړو باندې زه کوم نو انټرفیس سیریل 0/0 باندې او د چې کوم دی څه شی ورکوي IP سمري ایډریس د څه چا دپاره د EIGRP دپاره د EIGRP اټانومس سیسټم نمبر 100 دی چې د هر چا سره کمیونیکیشن کولو د هغې سبنیټ ماسک انیو داسې هم ورکولی شو یا اني سبنیټ ماسک اني نیټورک اني سبنیټ ماسک هغه د چا سره شیر کوه هغه ته انټر کوه بس دغه شو بیا په دې بل ته انټرفیس ته لاړ شمه انټرفیس سیریل 0/1 ته او په دغې باندې هم دغه کمانډ ورکوي انټر ګوره اوس د دې موږ سمرایزیشن په ذریعه باندې دلته موږ د دې چې هر نیټورک سره کمیونیکیشن کوي دغه ډیفالټ راوټ موږ د سمرایزیشن په ذریعه باندې خو ایډورټایز کو زه راځم د راوټینګ ټیبل ګورم یا د سره څه انفارمیشن راغلی که نه شو IP راوټ نو ګوره د دې راوټینګ ټیبل چې کوم دی دی وایي چې زه به دې کې چا سره کمیونیکیشن دې کې چا سره کمیونیکیشن نه کولو نو بیا به څه کوم دا ډیټا به زه لیږم دې راوټر ته دا راوټر زموږ لاست دغه دی لکه ګیټ وی دی او هر چا سره کمیونیکیشن کول ګوره ډي سټریک مطلب په ذریعه د EIGRP په ذریعه باندې یو ډیفالټ راوټ را شیر شوی دی خو او د هغې سره دې راوټ سره زه وایي په دې 2 پاس باندې تللی شم په دې باندې ډیټا لیږلی شم په دې باندې ډیټا لیږم چې کله دلته راغلی دی به ګوري چې دې خوا څنګه فارورډ کولی نو ګوره دا خو په یوه طریقه باندې وشو دلته اوس څه راغلی ایډمنسټریټیو ډسټنس چې کوم دی همدا سیم د ایکسټرنل راوټ نه دی شیر شوی چې کله اوس ریډیسټریبیوشن وشم نو بیا بلته دا 170 چې زموږ سره یوه طریقه دا وه په دې باندې نه کول غواړم دا بېرته ریموو کوئ په بله طریقه درته کومه دلته دې نه تاسو څه شی وکئ نو مخکې ورکئ نو سمري ایډریس او دغسې انټرفیس سیریل 0/0 ته هم راشئ دلته هم تاسو څه وکئ نو IP سمري ایډریس بېرته واپس راشئ دې راوټینګ ټیبل وګوره چې د منځه لاړه دا انټري که نه شو IP راوټ او دا د منځه لاړه ښه ریموو شوه نو بیا به موږ راشو بس بیا دلته کول غواړم دغه په ذریعه باندې نو هغه به موږ راوټ ډسټریبیوشن چې کوو هغه به راشو راوټر EIGRP ته راوټر EIGRP اټانومس سیسټم نمبر 100 او دلته به ورته کمانډ ورکو ریډسټریبیوټ سټیټک بس صرف R2 باندې دغه یو کمانډ ورکول دی یو کمانډ سره به داسې چل وکړي دغه نیټورک به راوالي د وین چې کوم ډیفالټ راوټ دی به دې سره شیر کړي نو زه راشم شو IP راوټ د په راوټینګ ټیبل کې به څه شی شوي د دې په راوټینګ ټیبل کې به یو انټري راغلی ګوره DEX مطلب دا دی DEX دلته دا کوډ ګوره چې EIGRP دی ایکسټرنل راوټ دی او د دې ایډمنسټریټیو ډسټنس شی دی 170 دی په دې ریډیسټریبیوشن باندې چلنګ په فیوچر کې وزنګ په CCNP کې دا ټاپک دی باغې باندې ډېره غټه خبره کوم نو وسی چل وشو یو ډیفالټ راوټ راغی ایکسټرنل راوټ راغی خو دا ایکسټرنل راوټ د EIGRP په ذریعه باندې راغلی د EIGRP په ذریعه باندې کله ایکسټرنل راوټ راځي دا به ایډمنسټریټیو ډسټنس زموږ سره څه شي
170 بی. نو ګوره د دې وس دا وایي چې زه هر چا سره کمیونیکیشن کوم نو زما ګیټ وی څه شی دی هغه دا دی او دغه آی پی چې کومه ده دا د دې راوټر د دې انټرفیس د 11. ها نو دغه زمونږ نه لیکچر په دې لیکچر کې مونږ څه چلو کو په دې لیکچر کې مونږ د دې لوډ بیلنسینګ خبره وکړه سکیورټي خبره وکړه د مینوال اتوماتیک سمرایزیشن هم وکړو او بل زموږ سره څه شی دی دغه دی دا ډیفالت ریډیسټریبیوشن هم وکړو خاصه وسره زموږ د مینوال سمرایزیشن خبره ته زه یو دغه کومه که زه دلته اوس راشم په دې باندې ما څه چل کړی اتوماتیک سمرایزیشن په دې باندې ما ډیسیبل کړی دی لکه زه راځم شو آی پی پروټوکول کما شو آی پی پروټوکول نو شو آی پی پروټوکول کې د ماته څه شی وایي چې اتوماتیک سمرایزیشن از ناٹ ان افیکټ دا ولې چې دا ما اتوماتیک سمرایزیشن په ډیسیبل کړی دی که زه راشم اتوماتیک سمرایزیشن نه ډیسیبل کوم نو که زه راشم دلته یو کمانډ ورکوم راوټر EIGRP 100 او اتوماتیک اټو سمری مخکې دا نو اټو سمری مور کړو اټو سمری که زه اوس راشم ډو شو آی پی پروټوکول کوي نو دلته چې کوم دی ماته څه شی وایي چې اتوماتیک network summarization is in effect. زه تاسو ته ریکمند کوم دا چې اتوماتیک سمرایزیشن تاسو کوئ دا ډیسیبل کوئ نو ګوره دا اوس افیکټ دی چې زه بیا نو اټو سمری کم او ډو شو آی پی پروټوکول کما نو دلته به ماته څه وایي چې اتوماتیک سمرایزیشن از ان ناٹ ان افیکټ نو هر کله چې تاسو EIGRP کې چرته دغه کنفیګریشن کوئ نو اتوماتیک سمرایزیشن چې کوم دی هغه ډیسیبل کوئ. نو دا زمونږه بیسیک یو د EIGRP چې کومه دی د CCNP لیول یو بیسیک کنفیګریشن اوس ایډوانس لیول باندې چې موږ مخکې ځو کله موږ اوس ملټیپل ټاپولوجیز چې کوم دي NBMA ورته ویلی شي یا موږ د فریم ریلی په ذریعه باندې د EIGRP په امپلیمنټیشن کوو نو هغه اوس فردر موږ فیوچر کې نور لیکچرو کې کوو چې کله موږ دغه EIGRP وایو SPF وایو بیا به ریډیسټریبیوشن وغیره دغه وپېژنو د هغې نه پس به راوټ میپس وغیره وپېژنو او کار زمونږ لکه په CCNP کې پاتې دی نو دغه زمونږ نن لیکچر په دې کې موږ د EIGRP کوم باقي حصه پاتې شوی د هغې په باره کې موږ څه زده کړه وکړه زه امید لرم چې څه هم دې زده کړه کړي یاد کړي به مې دعاګانې کوئ انشاءالله فیوچر کې به نور ریکارډینګ کېږي الله حافظ.